دغ دینا موږ مریض بازار ته رسوو پنځه شپږ مریضان مړ شول په دا لارې کې لا ډاکتر سره لږ نږدې اورې نو دغه دوه زره شلم کال کې جوړ شوی ده خو نیم پاتې ده اتیا فیصده جوړ ده شل فیصده پاتې ده سیتامین هم دا غوښتنه موږ لرو چې موږ ته دا کلینیک جوړ شي دا د خوست مرکز اړوند غازی آباد سیمه ده چې د کلینیک دغه ودانۍ د تیر جمهوري دولت پر مهال جوړه او ګټې اخیستنې ته وسپارل سوه د دغې سیمې اوسېدونکي وایي چې د نورو ستونزو تر څنګ د ښځینه ډاکترانو نشتون هم د ناروغانو ستونزې څو چنده کړې دي دلته دې کلینیک سره نږدې په دې کلي کې زم شتون لرم ښه چې دا کلینیک دا دومره ضرورت خلک لري د ما دلته دکان ده څو وارې ما کسان ولیدل چې په پښو باندې زنانه را روانې وي له لرې جایه راشي چې هلته راشي وایي کلینیک ته راغلم کلینیک خو نشته غریبان بیا په پښو روان وي نو ینه آن نه د غرشین کلینیک ته چې ځو هغه لرې د یې خواته چې کوم وړکی کلینیک هغه کار نشي کړلی دا خلک ډېر ستونزې سره مخ د روغتیا اړوند دغه سی ودانۍ په داسې حال کې له روغتیایي کارکونکو خالي ولاړې دي چې د روغتیا برخې کارپوهان وایي چې د طالبانو پر راتګ د نورو کادرونو تر څنګ د روغتیا برخې متخصصین هم د هیواد پرېښېدو ته مجبور سوي دي شنونکي وایي چې په هیواد کې د علمي کادرونو ساتل تر بل هر وخت اوس زیاته اړتیا ده هغه کادرونه چې له هیواده بهر شوي دي په تېر کې وتلي دي خصوصا د طب په بېلابېلو برخو کې دوی زده کړې کړي په هیواد کې او اوس له بده مرغه دوی د هیواد څخه بهر دي د دوی شتون افغانستان کې ډېر اړین دی باید دوی خپل هیواد ته پناه یوسي تر څو هغه تشه چې په طبي برخه کې یا د طبي خدماتو په برخه کې احساسېږي هغه بشپړه شي او تر څنګ یې هغه کادرونه یا هغه اشخاص خصوصا د طب د برخې چې دوی د طب پوهنځي بشپړ کړي دي یا د طب کومې بلې برخې نه فارغ شوي دي دوی باید په معیاري ډول زده کړې وکړي او د دوی لپاره باید اسانتیاوې برابرې شي د خوست عامې روغتیا مسؤلین د روغتیایي کارکوونکو ستونزې مني دغه چارواکي ډاډ څرګندوي چې راتلونکي کال ته به د طبي پرسونل ستونزه ترې ډېره حل کړي زموږ د صحت عامې وزارت او رهبري شورا ډېره لیوالتیا لري او موږ په خوست کې یولس غیر فعال کلینیکونه لرو چې تر اوسه پورې تعمیر لري او هغې ته پرسونل نه ده ورکړل شوی خو د وزارت لخوا نه جی دي په دې کې غوښتنه شوې ده امر یې راکړی دی او موږ په نوي کال کې به تاسو د دې شاهد وای چې ټول فعال شي او پرسونل ورته ورسیږي د خوست اوسېدونکي په داسې حال کې د روغتیایي خدمتونو له کمښت څخه شکایت کوي چې له هېواده د کادرونو د فرار تر څنګ د میرمنو پر مخ هم د ښوونځي او پوهنتونونو دروازې تړل سوي دي د شرنکو په باور که دا لړۍ همداسې دوام وکړي افغانان به د عادي ناروغیو لپاره هم ګاونډیو هېوادونو ته تک پیل کړي شمس آرین امریکا غږ